ننني واقعا چونکه دلخراش واقعا دا ډیر ناخوشګوار واقعا دا د سوسډک واقعا دا چې پکې زمنګا زلور دی وسپایان یو تاسو درس زخمی دي الله دې وکړي چې هغه ته هغه شفا نصیب شي او هغه په خپل واپس ټیک شي نو زه په دې باندې زیات افسوس اظهار کوم او کوشش هم درې چې دا سیزن ته ورسو کوم چې دې ځکه ته انتشار پیلا و مظفر خان که دا راته ووایي تېر ځلم تېر کال هم د لیویز اهلکار چې دی هغه شهیدان شوي د هغوی بچي چې دي تر نن ورځې پورې په خپلو پیسو پسې در په دیکې باندې ګرځي او د دې دپاره مشمولو تاسو د اوسه پورې چا هم داسې اواز نه دی پورته کړی چې دې ولم هغه شان وړل مقام ورکړلی دی شي کوم چې نورو پورسونو ته څنګه چې په کار دی لکه ستا د خبرې سره بالکل اتفاق کوم تر اوسه پورې شوي خو ماته که اوس نور انفارمیشن دي چې کوم د دیو هغه کمپنسیشن دی هغه تقریبا 94 لاکھ روپۍ دی او د اوسه پورې تمامو شهیدانو ته چې کوم دي 40, 45, 30 لاکھ روپۍ میلاو دي نو زه په دغه باندې هم کار کوم او زه انشاءالله د قومي اسمبلۍ دا اجلاس چې ختمېږي نو انشاءالله زما په واپسۍ سره پورې هغوی ته او چې کوم پاتې دي کوم چې مستحق دي هغوی ټولو ته خپل کمپنسیشن ان شاء الله عزیز ملا.